پښتو پوسټ چینل مینوالو، تاسو ته یو تازه خبر راوړی دی. دا خبر د هغه هلک په باره کې دی چې خپل مور یې په ناترسه مرګ باندې وژلې ده، او د مور نه مخکې خپل پلار هم وژلې دی. داسې هم خبرې کېږي چې په دې وژلو کې ورسره د یو چا لاس و. نو آیا دا خبر څومره حقیقت لري؟ د دې هلک کورنۍ څه ویلي دي؟ دا ټول تفصیل به تاسو په دې ویډیو کې وګورئ. درنو دوستانو، کوم سړی چې وفات شو، یعنې دغه خپل بدبخته زوی ویشتو، هغه به ټیکسي چلوله. چې د هغه ملګرو هم دا خبر وکړه چې هغه یو ښه سړی و، خو دغه خپل زوی سره فقط صرف په دې باندې لانجه وه چې د خپل زوی ته ویل چې ته په موبایل کې د پبجي او ټیک ټاک ډېر مه کوه. پبجي یو ګیم دی چې په هغې کوم هم دغسې ډزې کېږي او یو بل پکې وژل کېږي. نو د دې نه پس چې پلار دغه خپل زوی ته دغه نصیحت کولو، نو په زوی باندې نصیحت بد لګېدو، خو بیا هم پلار سره یې شور جوړ کړو. پلار یې ترېنه موبایل واخلې او ټوله شپه یې ځان سره ایښي. سهار شو نو پلار نه یې د موبایل غوښتنه وکړله، خو پلار یې هم په خپله خبره کلک ولاړ. ورته یې ویل چې د موبایل د لاسه ته نور هم خرابېږي، اوس وخت ستاسو د موبایل نه دی، ته موبایل مګر دا چې په دې سره دغه بدبخت هلک په خپل پلار باندې او په خپله مور باندې ډزې کړي دي، چې د ډزو په نتیجه کې پلار مړ شوی دی او مور یې هسپتال ته رسول شوې ده. نو د دې نه پس داسې خبرې هم راغلي چې مور یې ویلي وي چې زما زوی ته هېڅ څه هم مه وایي. خو قدرمنو، که څوک یا پولیس ورته هېڅ هم ونه وایي، نو بیا هم د الله پاک په نظر کې دا یو داسې مجرم دی چې ده ته د شریعت اصولو مطابق سزا ورکول کېږي او سزا ورته په کار هم ده. اوس راځو هغه خبرې ته چې کوم تاسو سره لومړی وکړله، چې د دې د مور پلار په وجلو کې به آیا رښتیا د چا لاس وي او که نه. نو قدرمنو دوستانو، د دې باره کې خبریال هم پوښتنه وکړله، ځکه چې هغه د دې په باره کې وکړله چې هسې نه څوک ورسره ملاوي، ځکه چې تر اوسه پورې علاقتل یعنې کلشینکو بیا تمانچه نه ده برآمد شوې. نو پولیس والا په دې جواب کې وویل چې هغه به هم در تر زره ریکور شي، خو دا داسې یو غم دی چې په دې کې به د سره څوک شریک شي. ده ته د ټولو خلکو د زړه نه ازار وتې دی. درنو دوستانو، غوښتل مو چې دا خبر د معلومات تر تاسو هم در رسوم. له نورو تازه معلوماتو لپاره زموږ چینل ضرور سبسکرایب